عزیزانو د قومونو تاریخ عروج و زوال نه ډک دی، حادثات واقعاتو نه ډک دی. د پښتون تاریخ هم یو اوږده سلسله لري چېرته به دې باندې مستقله خبره کوو. د دوی عادات، ادوار، پښتو ژبه، د پښتو ژبې سفر، په پښتو ژبه کې شعرا، پښتون علما، د پښتنو صفات، خصائل، بیا چې دی باندې پخپله پښتنو مشاهیر او برټش کتابونه لیکلي، مثلا ټول نه مشهور کتاب د پښتنو حواله سره دی پټان دی، دی پټان زی حواله سره چې کومه خبره تاسو کوله نه، لکه څنګه یوسف زی نه دا د زوی ټکې نه وتلی دی، دا محمد زی شولو، دا یوسف زی شولو، دا اورکزی شولو، خو بہرحال دا ټول تاریخ نه دی، دا خو صرف هغه نقطه داسې روانه وه، نو ما یو جمله پکې وویله. خو دی اصل تاریخ څه دی؟ آیا دا بنی اسرائیلو ته زی او کدا عربو ته زی او کدا هند ته زی؟ کدا یو مستقل داسې قوم دی لکه څنګه د چین یو قوم دی او 5000 کاله مخکینه تاریخ لري. بہرحال دی قوم کې بیا جنگونه، د دې قوم بیا خصوصیات او بیا نورو قومونو د پښتنو دغه خصوصیاتونه کومه کومه فائده اغستلې ده، په احادیث کې چرته د دې ذکر شته دی او که نشته دی، دا ټولې داسې خبرې دي چې زه وایم پښتنو ته مخته چې دا شی راشي دا به ډېر زیات مفید وي. دې وخت کې پښتنو کې اتفاق اتحاد دپاره پختونولی دا ډیره زیاته لازمه ده. پختونولی ما ولې وویل؟ ما دین ون دینداری ما ونه ویله، ما په دې کې ژبه مو ونه ویله. لکه څنګه نیشنلیزم دی، یو ملک چې قائم وي او ترقی کول غواړي، مثلا امریکا، دلته په امریکا کې قانون د دو دا دی او دا خبره دوی ټول سپورټ کوي. خبره څه ده؟ چې ته امریکا نه، دا خبره موږ دپاره کافی ده. که ته سپین یې، که ته تور یې، که ته زیړ یې، دلته څوک چانه دا تپوس نه کوي چې ته د کوم ملک یې. د سره د دوی نیشنلیزم متاثره کیږي. دغه وجه ده چې کله د سیټیزنشپ انټرویو اخلي نو په دې کې یو اهم سوال دا هم وي چې ته به خپله وفا بل ملک ته نه ورکوې. دا جمله بیا وایمه، چې ته به امریکا سره وفادار وې او که د امریکا تحفظ او دفاع دپاره تا ته په لاس کې ټوپک درکړی شي، نه ته به هغه دپاره تیار و، ته به هغه دپاره تیار وې. دغه جواب دا وي چې یس، اندرنګي یو نیډ ټو ګیو اپ یور لایلټی ټو ادر کنټریز. وفا به نور ملکونو ته نه پیش کوې. او که چرته یو سړی امریکن وي و هغه بیک ان کنټری په خپل کلي وطن کې سو عهده لاسته کوي، نو د بین الاقوامي پالیسی کې به هغه د امریکا وفادار وي. دغه وجه ده چې امریکا هغه ټول خلک سپورټ کوي چې هغوی بیک ان دیر کنټریز چې په ښو عهدو باندې دي. دغه وجه ده بیګا ما خبره کړې وای چې امریکا دا غواړي، IMF دا غواړي، ورلد بینک دا غواړي چې کوم ملکونو کې نظام د کوم رنگ د کوم ډول وي، خو وزیر خزانه د څوک وي چې هغه د ورلد بینک یا د IMF تربیت یافته وي. عالمی سامراج هم دا غواړي. دې ته نشنلیزم وایي. نه زه وایم پاکستان بقا او ترقی په دې کې ده چې پاکستان کې د نشنلیزم پیدا شي. د نشنلیزم ټکی چې موږ وایو د دې معنا څه ده؟ قومیت، چې په انسان کې قومیت وي. دا قومیت څه معنی؟ دا دوه شیونه ماتوي. یو اندرونی شی دی، یو بیرونی شی دی. بیرونی شی دا دی چې څوک دا وایي چې یاره کشمیر کې ظلم روان دی، ظلم خو روان دی، فلسطین کې ظلم روان دی، اوکې روان دی، لیبیا کې ظلم روان دی، لبنان کې ظلم روان دی، پلنکی او پلنکی ملک کې ظلم روان دی، او تا پاکستان نه بډې وته وهلي ورځې. د سره څه شی متاثر شو؟ د سره ستا نشنلیزم متاثر شو. د خبره لږه ترخه ده،
ځکه چې د دې په مقابله کې د خلکو په ذهنونو کې دا راځي، ولې چې په دنیا کې چرته مسلمانو باندې ظلم کیږي، دغه خلاف پاسیدل مونږ او تاسو ته ضروری دي او که نه دي؟ ضروری ضروری دي. خو د کوېسچن از چې په خپله ته په اوبو کې ډوبې او که په خپله ته محفوظ یې، خپله خو ته په ځنګل کې اوسېږې او هلته ته هغوی مرګ نه بچ کوې. خا څومره وینې چې تا کره وبیدې میانمار کې دومره نه دي بیدلې او هلته تا بډې وهلې دي. په خپل ملک کې ستا میکاولیزم ایډم سمیتیزم موجود دی او ته په افغانستان کې اسلام راولې. په خپل ملک یو بل سره خورې او کشمیر ته فتح کوې، خپل کسان در مړ کېږي. مانا دا نه ده چې ستا په سینې کې درد ورته نه وي. نیشنلیزم مانا دا دی چې اولنې ته خپل کور سنبال کا. دا بیرونی فایده ده چې قوم ته به ملاویږي د نیشنلیزم په نتیجه کې. اندرونی فائدہ دادا چې فرقواریت تب ہوا نه ملاویږي. سو مطلب او کې ته پاکستان یې خو زه مسلمان یم او ته هندو یې، لحاظ ما وستا جنگ روا دی. دا د نشنلیزم خلاف کار دی. نو بدمنی مو پیدا کیږي چې ته دا وایې که غیر مسلم هم دی ستا خاوره کې اوسیږي، ته به هغه ته عہده هم ورکوې، ته به هغه ته روزګار هم ورکوې، دا هغه ته به د عبادت موقع هم ورکوې، هغه ته به ته امن هم ورکوې، هغه ته به عزت احترام هم ورکوې به حیثیت پاکستانی. ستا مذہب هغه دی که نه دی؟ او صحیح ده، ته خو مسلمان یې خو ته بریلی څه بریلی یې ته ستا میدان جنگ جوړ شول نیشنلیزم ماتوې ته. ته مماتی یې ته حیاتی یې، ته شیعه یې او ته سنی یې او ته تور یې او ته سپین یې. دا سلسله تقسیم در تقسیم چې روانه وي نو بیا نور خو پرېږده. دا خو ما د پاکستان خبره کوله، ته د دې جنسی یې او ته د دې جنسی یې، ته د لر کلی یې او ته د بر کلی یې، ته پلنکی زی او زه پلنکی زی یم، ته د پلنکی سړی زوی او زه د پلنکی سړی لمسی یم، او ستا پلار داسې او زما پلار داسې. ته خو ټوکړې ټوکړې شولې. نو قومونه د خپلې بقا دپاره نیشنلیزم لارې اختیاروي، د قومیت لارې اختیاروي. دا خبره کله نه داسې شروع شوله؟ خلک کنفیوز ولې دي؟ علما په دې موضوع باندې خبره ولې نه کوي؟ دې د وجه نه نه کوي چې د هغوی په مخکې مطالعه ده 1924 نه مخکې ده. او زموږ علما هند شیخ الهند رحمة الله علیه او حسین احمد مدنی دا وفرمایل کله چې د خلافت عثماني د تحلیل خبره کې ده چې اول خلافت بچ کول دا د ملت مسلمه په مفاد کې، او بیا چې کله خلافت خرڅ شول په برطانیه باندې، بیا د هغه خلافت بقا دا د ملت مسلمه خلاف وه. د مصطفی کمال اتاترک په شان کې سپاسنامه د هندوستان علما او کبیرو دیوبند ځکه پیش کړی وه چې هغه د برټش ولا خلافت بیا مات کړل، و هغه د نشنلیزم په بنیاد باندې ترکی بش کړله. نو کوم خلک چې ډېر زیات اسلامي ذهنیت لري په ترکی کې، نه هغوی مصطفی کمال اتاترک ته په ښه نظر باندې نه ګوري چې د علما مړ کړي وو، یا پابندیانې لګولې، یا رسم الخط بدل کړه، یا پلنکې او پلنکې بدل کړل، هغه ته په ښه نظر باندې نه ګوري، یا لباس بدل کړل. حکوم علما چې کله بین الاقوامي نقشه کې غور کوي، نه هغوی په دې باندې پوهیږي چې 1924 نه وروستو دور بدل شول. څنګه دور بدل شول؟ د پان اسلامیزم نه نیشنلیزم ته قومونو سفر شروع کړل. نه نیشنلیزم څه ته وایي؟ نیشنلیزم معنی دا ده چې ته خپل بنیادونه مضبوط کا، او بیا ریجنل پالیټکس په بنیاد باندې خپلې خطې کې ته خپل پوزیشن مضبوط کا، او خپلې خطې کې د یونین په بنیاد باندې ته اقوام متحده کې د اقوام متحده په تله کې ته خپل وزن واچوه. That time you want to be alone, but you will be having some other countries around you. You will be having a heavy word there in United Nations. This is what Islam wanted actually. The Khilafat Kubra, the Qiyam de Par. Oh, United Nations will stop last kinda khut wasn't big achievement. Hawale sara. Nada khabar aizano did wajina padi muzubani mung ukrala. چې ارتفاق اول، ارتفاق دوم، ارتفاق سوم او ارتفاق چهارم
موضوع دغه ده نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دغه وجه ده مونږ ګورو چې د سیرت په تناظر کې مونږ ته دا مثالونه ملاویږي او کنه ملاویږي. پیغمبر کله چې مکې نه مدینه ته هجرت وکړل هلته یې نیشنلزم پیدا کړل څه بنیادونو باندې. نیشنلزم معنا دا وه چې صرف په دې شرط باندې چې تاسو دلته د مدینه والی په دې شرط باندې چې تاسو غواړئ چې دلته د امن وي ترقی دی وي او زمونږ د مدینه د بیرونی دشمن نه محفوظ وي د تاسو غواړئ او که نه غواړئ. یهودی دن انکار کولی شو؟ نو. عیسائی نورو قبیله ملحدین منکرین مذهب نو چام دین انکار نشو کولی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اداراتی بنیادونو باندی د مدینه گلی کوسه دا سسٹمیٹک انداز سره دا غوی په مشرانو کی تقسیم کړلی چې په دې علاقې کې کس ظلم وشي زه به تانه تپوس کوم، په دې علاقې کې که غلا وشي ته زما واری، په دې علاقې کې که ډاکه وشي زه به تانه تپوس کوم، په دې علاقې کې که وینا توش ولا زه به تانه تپوس کوم. نه هغوی ته عیسایانو ته یهودیانو ته ملحدین منکرین مذهب ته که چا پیغمبر منه که نه منه که چا اسلام منه که نه منل، خو هغوی ځان وګڼل چې مونږ هم شیر هولډرز یو او زمونږ هم د مدینه پر ریاست کې حصه شته دی، او چې کله به په هغوی کې څه اختلاف پیدا شولو نو بیا نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د سپریم کورټ په حیثیت باندې به د هغوی فیصله کوله. چنانچې په تاریخ کې مونږ ګورو چې بېشماره واقعات دي چې یهودیان نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په لاس باندې فیصله کوي. هغوی ته د دې خبرې کامل یقین و چې یهودی ته دا پته وه چې زه په حق باندې یم او مسلمان سره معامله ده او د مسلمان په حق باندې نه دی. د هغوی په حواس کې دا خبره اړو راتله نه چې زه به شرعي کورټ ته ورشم او هغه به دې د وجې نه زما خلاف فیصله ورکړي د مسلمان په حق کې چې دی مسلمان دی او زه هندو یم یا زه یهودی یا عیسائی یم. نیور ایور. دغه وجه ده چې خلیفه وقت د یو یهودی په مقابلې کې یو مسلمان کورټ نه مقدمه بایلی. د مثالونه ستاسو په مخ کې موجود دي. نبی صلی الله علیه وسلم د غزې د پولیس او د فوج چې موږ جدید انداز سره کوم چې پیغمبر کړی دي دغه تحلیل او تجزیه کوو، نو زه د پولیس او د فوج ټکي استعمالولی شم. نو ګروپونه منظم وو. د مدینې ښار د تحفظ د یقیني جوړولو دپاره به هغوی باقاعده ګشتونه کول. نه دې وخت کې دا خلک مونږ ته دا ولې نه رایادوي چې پیغمبر فرمایي چې څوک د خپل خار د تحفظ دپاره گشت کوي چوکی کوي چوکیداری کوي هغه زرو رکاتو قبول عبادت نه غوره دی. څه مطلب؟ که څوک په چوکیداری کې د خپل کلي د وطن د تحفظ کې شهید شول مړ شول نو هغه شهید دی. څو پورې چې سړی بار ګرځي او ستا مخ باندی خپو باندی گرد غبار ولگی نه دا گرد غبار به تا د جهنم ور نه بشکوي. دا څه حدیث دی؟ دا د نیشنلزم په بنیاد باندې د ملک د خطې د تحفظ دپاره نبی اکرم صلی الله علیه وسلم هغه ارشادات دي چې په کتابونو کې دا حدیث په کتب کې موجود دي، خو چونکې دا زموږ موضوع دی نه د علماو دې طرف ته توجه نه ده ورغلې. نبی صلی الله علیه وسلم جاسوسانم لیگل مختلف زینو تا تر دې حدا پورې چې یو کس یې ونیول هغه نه یې تپوس وکړل چې څو کسان دي ویل دا خو ستا ته نه وایم، کم ځای نه راغلي دي ویل دا خو ستاسو ته نه وایم. نبی صلی الله علیه وسلم څنګه تپوس وکړو؟ تاسو اندازه ولګوئ د اف بی آی والا کسان چې تاسو نه یو تپوس کوي که نه جی؟ یو تپوس جواب ستا خولې نه اغوستلو دپاره هغو سره تقریبا 20-22 کوشچنز وي. که ته یو نه انکار وکړي هغه سوال بدل کړي، هغه نه انکار وکړي هغه سوال بدل کړي، او د دې ټولو شلو سوالونو جواب هغه چې دی درنه غواړي کوم یو نه به ته انکار کوي. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دغه طریقه متعارف کړي ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا تپوس کوي چې ښه ته دا راته نه وایي، دا راته وایي چې تاسو څو خان حلال کړو بیګا ته. نه هغه سوچ وکړل یو مونږ لسو خان حلال کړل. نبی صلی الله علیه وسلم په دې باندې پوهېدل چې یو اوښ څو کسان خوري
او دا غوی تعداد چې و خدو هغه بیا یعنی هی هغه تعداد و کم چې د لخکر تعداد و صحابه و دومره تربیت شوی و چې هغوی به بهر ووتل و هغوی و قافله تیره شوی ده او د اوخ کومه ګندګي چې ده پچی چې ورته وایي په پښتو کې هغه به هغوی بوی کړه داسې او سترګې به پټې کړې چې دا قافله د پلنکی قوم ده پلنکی ځای نه راغلې ده او پلنکی طرف ته روانه ده پلنکی ځای نه راغلې ده پلنکی طرف ته روانه ده بوی نه چې د کوم ځای خوراک وخانو کړی دی هغو ته به دا پته لګېدله نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدی دو وجنا پا دشمن باندی رو با چولی دو پارا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جماعت اصحاب تقسیم کرل چی تاسو دلتا دری کسان سلور کسان شے تاسو دلتا ورون بلکے نو دشمن بسوائی چی دا خود دیر لوی لخ کر دے گورا دلتا ورون بل دی ودلتا دا تکنیک دا شریعت دیک تکنیک دے چی خلق قربان دی خبر نگی کم یو ملک ریاست حاکم و بادشاہ چی اغا زیرک وی اغا با دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیاسی جوان دا دغا مطالعہ ضرور کیوی یو بل مثال بیا روس تو زمانی کی در کما خبر منگ اگدوون آخو دا باب زمانگ دغا دی کمی بانی چی منگ خبر اکو صلاح الدین ایوبی دا صلیبی جنگونو کی پا جنگ کی یسو دشمنان فوجانونی ول ننیم خیمڑ کرل او نیمونه وویل چې دا ما مړ کوي کمال ته وګوره خجي دا ما مړ کوي ماسخوتن ټیم کې قیدیانو ته داسې کمره خیمه وټکله چې هغه خیمه د بادشاه خیمې سره متصل وه په شپې میټینګ راوبلل صلاح الدین ایوبي او سپهسالاران فوج ته خطاب کوي چې تاسو به څه کوئ څه ورته وایي چې موږ به څو حصې کوو فوج او بنیادی اٹیک به موږ په کم ځای باندې کوو نه دا ټوله سلسله وشوله د خبرې چا اورېدې د خبرې هغه دشمن قیدیانو اورېدې د فوج و هغوی په سبا باندې ریلیز کړل هی لیټ دیم ګو هغوی لاړل نو هغوی څه وویل چې صلاح الدین ایوبي د میټینګ راس موږ راوړی دی په دغه تاریخ باندې به د جن د فروری 17 باندې به دوی د غار د غر شاته طرف نه هغه چې د سمندر او د غر په میس کې چکومه اهمه خطه ده په دغه ځای باندې به حمله کوي هغه ویلو ډېره مهرباني هغه د ډېر اعزاز او اکرام ورکړل او هغه د خپل کلی د وطن د علاقې د تحفظ لپاره نیم نه زیات فوج په غځې باندې ولګول د صلاح الدین ایوبی خپل فوج ته د دې خبرې پته نه وه چې راز ساتي ته خپلو کسانو نه هم ساتي یاره دا خبره ته کومه ته چاته وایه ما چاته هم ویلي نه دي واټ ا کریزینس چې دې خپله نه شي ساتلی هاو آی کین کیپ اټ سیکرټ ته بیا ماته مه وایه که نه چې ایزنټ اټ ویری سترینج عموما ماته چې څوک وایي چې ما خو چاته نه دي ویلي زه ورته وایم چې خیر دی د خبره مه کوه ته صرف ته پوس وکړه ولې داسې وایم چې ما ته اندازه ده چې ده به لسو کسانو ته نور هم ویلي چې جی چاته وایم او چاته مې ویلي دي نو دا خبره چې کله بیا عام شي دا سړی به دا ګمان کوي چې کېدای شي ما دا خبره عام کړې ده ام جس ګیو یو سمپل اگزامپل نه کله چې راز ساتي نه هغه به د خپل رود نه راز ساتي نو صلاح الدین ایوبي په عین موقع باندې حکم ورکړل چې هلته صرف یو وړه غوندې قافله هغه کې او نور چې دی حمله په هغه ځای باندې وکړله چې د هغوی په وهم و ګمان کې هم نه و د صلیبي جنګونو د فتحه دا یو وړه نمونه ده چې ما تاسو ته پیش کړه چې بادشاه به څومره زیرک وي بادشاه به د دشمن فوجان خپل حق کې او د هغوی د دشمن خلاف څنګه استعمالوي د وړه نمونه وه چې موږ ارز کړو نو د نشنلیزم حوالې سره چې خبره ما وکړله چې پښتانه الا کامیابی دیشی اول خوزه د پاکستان حواله سره خبر او کوم کدا شي زه وایم چې سندیان الا کامیابی دیشی ماجر الا کامیابی دیشی پنجابیان الا کامیابی دیشی پښتانه الا کامیابی دیشی نو بیا به د پاکستانی پښتونوم کامیاب شي سندیان بم کامیاب شي پنجابیان بم کامیاب شي ماجر به هم کامیاب شي خو پاکستان به پاتې نشي ځکه دوی کامیابی دي ته وایي چې زه پنجابی سره جنگ وکم هغه کامیابی دي ته وایي چې زه سندی ته شکست ورکم هغه کامیابی دي ته وایي چې زه بلوچی ته شکست ورکم
نو پاکستان به مات شي. ناول خو مونږ د نشنلزم خبره کوو، خو که تاسو ما مجبور کې په دې خبره باندې چې نه پښتنو کې څنګه اتفاق راځي، نو الله راضي چې ته د مذهب په نوم باندې فرقواریت د پښتنو د ماتولو کې چې کوم روان دی چې د دغه سلسلې سد باب وشي. دغه وجه دا عزانو چې زما پښتون پښتون ولې وژنې؟ د مذهب په نوم باندې وژنې. پښتون پښتون ولې وژنې؟ د شیعه او د سنی په نوم باندې وژنې. نه دې سره مونږ ټوکړې ټوکړې یو. نو گزارش مو عزانو دا کولو، خبره ختمو، ټایم زموږ سر ته رسي. خبره مو دې پورې کوله چې په یو ملک نشنلزم د پاره دا شرط چې ته پښتون یې بس، زما دې سره غرض نشته دی چې ته شیعه یې که سنی یې. ستا مځکه محفوظه شوه. ما دې سره غرض نشته چې ته حنفي یې، بریلوي یې، شیعه یې که سنی یې، که ته مالکی یې، که حنبلی یې. نه، بس ته پښتون یې. او چې ډېر تکړه شې، نه دې وخت کې مونږ د دی ګلوب سټیزن یو، او ته چې کله د پوره دنیا شهري شې، نو بیا به ته یهودی هم قبلوې، عیسایی به هم قبلوې. په کومې رشته کې؟ پاکستانیان خو نه دي، د انسانیت په رشتې کې. نو عیزانو، جنگ دا زمونږ په حق کې نه دی، او څه چې کېږي دا ډېر ظلم کېږي. او په دې کې پښتانه جذباتي دی، د مذهب په نوم هم استعمالېږي، د جهاد په نوم هم استعمالېږي، د غیرت په نوم هم استعمالېږي، او ځکه مونږ ټوکړې ټوکړې. او دغه مشوره زما د خوږ افغانستان پښتنو ته هم ده چې دومره وینې په کلونو کلونو باندې ورکړلې، و هغوی چې کله مونږ مات ګوډ در بدر خاورې په سر ګورو، مونږه ډېر زیات تکلیف راته رسي. به حیثیت انسان هم او به حیثیت پښتون هم، زمونږ هغه میندې خویندې چې غورځېدلو دیوالونو بهر ناستې وي، او د ماښام او د سهار درکې نه لګي، او د هغه زوی، د هغه خاوند، د هغه لور، د هغه لمسی، هغه د جهاد په نوم باندې زیر و زبر وي، و هغوی ته قبرونه هم نه وي، قبرونه هم نه وي معلوم ورته. بیا به بل جهاد پیدا کیږي، او بیا به بله خانه تباه کیږي، بیا به بل جهاد پیدا کیږي، او بیا به بله خانه تباه کیږي. نه، زه د جهاد سره تباهي چې تړمه، دا هغه جهاد نه دی چې کوم د قرآن او د حدیث په جهاد چې کومه د قرآن او حدیث ورباندې خبره کړې ده، هغه خو د فتنې او د بدامنۍ د خاتمې دپاره یو جدوجهد دی. زه خو دا جهاد خبره کوم چې ته ورته جهاد نه وایې، او ته په دې باندې خبر نه یې چې دا جهاد دی او که نه دی، او تا ته به شل کال وروسته پته لګي، شل کال وروسته به درته پته لګي چې تا څومره اور، تا څومره اور بل کړل. ځکه ولی خان بابا ویل که نه چې دا کوم اور چې تاسو افغانستان کې بلوې، د دې شغلې به ستا لمنه هم سوری نری کړي. دی خو موجود نه دی، خو ستا لمنه یې سوری نری کړله. زمونږ فضل الرحمان صاحب نه، یو افغاني جرنلیسټ، ډېر په زور سره تپوس کړی دی چې د کوم جهاد ته زما افغانستان د پاره خوښه یې، ته خپل پاکستان د پاره ولې نه خوښه یې؟ نه دنه ټکي ګډ وډ شول چې دلته خو علماو مشوره کړې ده چې دلته مونږ جمهوري جدوجهد کوو. نه، ته چې دلته جمهوري جدوجهد کوې، زما په افغانستان کې ما جمهوري جدوجهد ته ولې نه پرېږدې؟ بهرحال اوس پول لاندې دومره زیاته اوبه بهیدلې ده چې د واپسي څه نشته دي. خو دې نه وروسته هم که زما قوم په دې باندې پوه شي که نه، دا به ډېره د غنیمت خبرې وي. عیزانو، مونږ د ارتفاق ثالث په زمن کې خبره کړې وه چې ولما کان الملک واعوانه عاملین للمدینه عملا نافعا وجب ان یکون رزقهم علیها، چې بادشاه به بیت المال مضبوطوي، او بیا د هغه ټولو خلکو خرچه، کوم خلک چې ملکی ریاست امن او ترقی د پاره کار کوي، دا به د بیت المال او د حکومت په ذمه باندې. بیا شاه صاحب خبره کړې ده چې د ملک تحفظ د پاره د عسکري تنظیم هم ضرورت دی. بادشاه، صدر، دا خو په خپله سالار افواج دی، خدای به د خپل لخکر، د فوجي لخکر، د دفاعي لخکر تنظیم او تهذیب داسې کوي لکه څنګه چې یو ماهر مشاق مهذب کوي. مهذب څه مطلب؟ یو مثال شاه صاحب ورکړی دی، تاسو ورباندې غور وکړي. عیزانو، اوخ، سپی، پیشو، توتی او اسپا، کومه چې تربیت یافته وي او کومه چې تربیت یافته نه وي،
دا غوی دوارو پا قیمت کی دمزکی و دا اسمان فرق دے او کنا دے. یو سپی چگا باقیدہ تربیت یافتوی د پیسو بویولو دا پارا، دا ڈرگز بویولو دا پارا، دا مجرم بویولو دا پارا، ان سو آن دا غوی قیمت پا لکاو لکاو کی ان تاؤزن ڈالرز ہیر ان امریکا. ولی تربیت یافتوی شاہ صاحب مثال اور کڑے دے چې دا بادشاہ به د خپل فوج تربیت داسې کوي لکه ته څنګه سپی اسپا او اوخ تربیت یافته کوي. چې تا ته د اوخ او د اسپی دا عادت معلوم وي چې دی عزت کله کوي، د ده عزت به څنګه کنټرولوي، چې خوراک موجود وي دی د خوراک ونه کی د دې طریقې کار څه دی، چې دی خوراک نه غواړي او تول خوراک ورکول غواړي ځکه چې په لرې سفر باندې روان وي، د دې طریقه به څه وي، د ده پاره چې دی د دشمنو مرسته ونه کی د دې طریقه به څه وي، د ده پاره چې دغه تا سره مینه محبت قائم وي د دې ته تربیت به څنګه کوي. دا ټوله طریقه بادشاه به د خپل فوج د تربیت کولو دپاره استعمالوي. او دوی چې کوم ټکي ورته استعمال کړي دي نو هغه دا استعمال کړي دي چې ولا بد للملک من سیاست جنودی، بادشاه به د خپل لخکر تربیت څنګه کوي هغه دپاره به د سیاست کومه لاره د اختیاروي. و طریق السیاسه د نگرانی د تهذیب او د تربیت طریقہ دادا ما يفعله الرائد الماهر بفرسه، لکه څنګه یو د اسپی د تربیت ورکون کې چې کوم پښتو کې چرټکه ورته ورکولې کیږي خو عربي کې الرائد وته هغه سړی چې هغه اسپی ټرین کوي. نو وایي چې دا په خپل فوج داسې ټرین کوي لکه څنګه د اسپی ماهر اسپ ټرین کوي. حيث يتعرف اسناف الجريه، هغه ته به دا پته وي چې د اسپ زی څنګه من ارقال و هروله و عدو وغیرها، دې ته رهوار سرپټ وغیره وایي چې یاره تیزه څنګه چلیږي آرام سه څنګه چلیږي او کوم قسم سزا. تاسو کتلې چې کله هغوی سزا ولا داسې ورکوي په لختي باندې، کله خپوسره داسې کوي، کله او ته هغه پړی داسې. دا اشارې دي چې هغه اسپ هغوی ټرین کړي په دې باندې چې د کوم شي مطلب څه شی دی. اسپ ته دا معلوم وي که دا کار زه ونه کوم ماته کوم قسم سزا ملاویږي. خو په دې ټول عمل کې به شاه صاحب لیکلی دی چې بادشاہ به د دې خبرې خیال ساتي، لکه څنګه د اسپی د ټرین کوونکی سړی چې وي هغه د دې خبرې خیال ساتي چې ته اسپی ته ټریننګ خو ته ورکوې خو د اسپی بړه کې کرکه او نفرت تا دپاره پیدا نه شي چې د مالک ماته اسې سزا راکوي، چې ستا اسپی ته پته وي چې د سزا ماته ځکه ملاو شوله چې ما پلنکي غلطي وکړله. لکه څنګه دلته سپی یو شی عمومي تفتیش په نتیجه کې نه هغوی ولا اډوکې ورکي، نو سپی ته پته وي که زه څه عموما نو ماته به دا شی ملاویږي، د هغوی تربیت یې داسې کړی وي، د بیزو د خنزیر او د پلان فلان فلان تربیت هم او په دغه طریقې باندې کوي. نشا صاحب د ټول مثال ورکړی دی. نو په آخر کې به وایي چې فکذلک یجب علی رائد الجنود ان یعرف الطریقه المطلوبه فعلا وکفا والامور التي یقع بها تنبیههم ولیکن من شانه الا یهمل شیئا من ذلك ابدا. فوج به مسلسل سرگرم ساتي کوم تربیت طریقه چې فوج لپاره حاکم ټکلی دا هغه تربیت به دې مسلسل قائم ساتي، هغوی به فارغ نه پرېږدي. اے عزیزانو په دنیا کې چې تاسو وګورئ دغه طریقه هم دا ده چې فوج هغوی فارغ نه پرېږدي. او دې وخت کې بعض خبرې کولاوی مونږ کولی هم نه شو ځکه چې د پروګرام مونږ سوشل میډیا باندې اپلوډ کوو. پاکستان کې هم کله کله زمونږ نظام دا خبره محسوسوي چې یاره خلک فارغ دي، ستناسې ایشو ورته پکار ده. او دومره یو غټ لیست دی د ایشوز نان ایشوز چې مونږ ورته وایو چې قوم به ته څنګه مصروف ساتي، دومره بشماره ایشوز اندرنګي دا فوج به څنګه مصروف ساتي. دې د پاره هم یو نه یو سرحد باندې دی ور بل کړی وي. نقصانات څه دي؟ هغه خودي خود هر نقصان یو فایده هم وي. د سره هغه فوج وینه چې وي هغه ګرمه وي. نو چونکې دې وخت کې مونږ د فایدې د نقصان د ظلم او د ښېګړې خبره نه کوو، مونږ د دې خبره کوو چې یو بادشاه به بادشاهي څنګه کوي. دا هغه طریقه ده چې په دې باندې د دنیا فلاسفو لیکل کړی دي. توبه خوشحال صاحب کوم انداز سره چې دا هر څه کړی دي نو عزیزانو رښتیا دا دی چې ما ذاتي حواله سره ډېر زیات متاثر کوي.
د سرکاري عملي تعداد به څومره وي؟ نشا صاحب لیکلي دي چې ته یو ملک په څو کسانو باندې چلوې، دا څه شرط نه دی. کله کله دو کرونو لپاره به یو کس ساتې، او کله به یو کار دپاره دو کسان ساتې. دا ثواب دي باندې ده چې کوم وخت کې د کوم شي څومره ضرورت دی. نو شاه صاحب لیکلي دي چې قاضي به وي، او قاضي دپاره اته شرطونه دي. قاضي به مقدمې حل کولو دپاره د دوه شیانو خیال ساتي. څه دي بیا ورباندې خبره کوو. وزیر دفاع به ساتي، چیف آف آرمی سٹاف، کرنل، میجر، کیپٹن، دایو نظام موجود دے پکے. او پدو کی بکم صفات وی نو پدو کی پینزہ صفات لازم دی. او بیا وای چھے رئیس بلدیا میئر بوی، دا قصبے کم چیئرمین چھیوی، منتظم مملکت، او پہاغ کی دا سلورو صفاتو موجودگی لازم دا. اندرنگی یو عامل بساتی چغب محصول او چونگی جمع کوی. او پینزم کس دا چی اغا با پرائیویٹ سیکرٹری ساتی ده ده پارا شی بادشاہ ده خپل کور بنیادی ضروریاتونا بلکل بے غموی ده زمداری با بلکس. او بیا ده ده پارا هم شرائط چی کم قسم سڑے بساتی. امام شاولا دیلوی رحمت اللہ علیہ پا دی پینزو شعبو کی ده هر یو شعبے ده پارا شرائط مرتب کردی دی. چونکہ چی دی بانی منگا ده معاوینینو صفاتو باندې خبره کو، نو خبره وګدیږي. او زه نه غواړم چې دا پوره هفته په دې باندې ولګي. انشاءالله بلې ورځ نه مونږ خلافت کبرا انټرنیشنلیزم ګلوبلایزیشن باندې خبره کوو. د خلافت کبرا خبره به کوو چې شاه صاحب هغه ته ارتفاق رابع ویلی دي، او نبی صلی الله علیه وسلم د ارتفاق رابع لپاره کوم هدایات ورکړي دي، او انسانیت څنګه نن ارتفاق رابع په سټیج باندې ولاړ دی. او کله چې مونږ د ملت مسلمه تجزیہ د ارتفاق رابع په تناظر کې کوو، نو موږ ته محسوسیږي چې کوم کوم ځای کې خامیانې دي. نو کله چې شته ستا نیشنلیزم سر ته رسیدلی نه وي، مثلا ارتفاق اول د سر ته رسیدلی نه وي، و ته ارتفاق دوم ته زور کوي، او بیا ارتفاق چارم کې موجود یې، او ستا قوم ارتفاق دوم او ارتفاق اول حوالے سره بنیادی شعبې هم سر ته نه دي رسیدلي، نو ته خو په ځنګل کې اوسېږې، ته خو په ځنګل کې اوسېږې. ته دا دعوه کله کولی شي زه به لال دلی باندې چې دی زه به جنډا لکومه، او زه به پلنکی ملک فتح کومه، او زه به پلنکی ملک فتح کومه. دا صرف د وینې د ګرمې ساتلو یو بانه ده. د دې بین الاقوامي دنیا کې څه حقیقت نشته. نه دې وخت کې د نشنلیزم په بنیاد باندې قومونو ته خپل ریاستي مزاج دا ډیولپ کول پکار دي، او دا شی په دې وخت کې ټولو نه زیات وطن عزیز پاکستان ته پکار دی. الله رب العزت مونږ او تاسو ته شعور نصیب کړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.